یو خو خو مونږ ته حکومت وایي چې دوکانونه بند کړي، بل خو الټیمیټلی زمونږ دغه تاجر او غریب طبقې ته څه ملاوېږي نو نو آیا د دوی بس کېږي؟ د پی ٹی آئی چې کوم تیر لومبنۍ چې کله په صوبه کې حکومت و دغه پراګرس خو زه یمه چې ښه داسې کومه مسله ده په دوبۍ ډک یا په دې سیمه کې چې حکومت پکې ناکامه شوی دی او عوام ته پریشان دي. بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم. ستړي مشي په خیر رالی. زه ستاسو کوربا ابوبکر صدیق خان. قدرمنو، نن را سره د دوبۍ د سیمې ډېر یو نامي ګرامي شخصیت سابقہ ناظم یونین کونسل کټخټ محترم سجاد صاحب نن ما سره په پروګرام کې مل مده نورازو. او د سجاد صاحب سره دا نن خپل خپرونه نن سجاد صاحب سره ریکارډ کوو او د دوی د ژوند، د دوی د سیاست، د دوی د پوهې، د دوی د ټولو مصروفیاتو، د سرګرمو په حواله به دوی نه مونږ پوښتنې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سجاد صاحب، ستاسو د ټایم ډیره زیاته مننه او په خپل پروګرام کې تاسو ته ویلکم کوم. ډیره ډیره مهرباني. او بکر خان، ستاسو یو جهان مننه چې تاسو دلته رالی مونږ لم ټایم راکو او ډیره شکریا. زمون لومبنی کوشچن دا دی چې ابتدائی ژوند مو څنګه تیر کو او ستاسو اکیډمیک یعنی تعلیمی دغه سلسله را تلک شانته وای. جی، ما خپل چې دینو دوبېړه کې پیدا شوی یو. صحیح. او دلتم چې دینو لوی شو او زمونږه ترو رشاد ممبر صاحب. صحیح. هغه 2000 کې مې الیکشن کړو ممبر پاتې شو یونین کونسل کټخټ. صحیح. بیا 2004-05 کې مغه الیکشن کړو، هغه الیکشن چې دینو هغه مغه ګټلو. صحیح. هم د یونین کونسل ټول یونین کونسل الیکشن بونو هغه هم کې ممبر پاتې شو. صحیح. بیا زما تر چې دینو هغه پات شو. صحیح. دا نه پس مونږ چې دینو واړو او دا کشران زما چې کم کشران رونه دینو تیم ډیر واړو واړو ځکه زما خپل 17 سال عمرو. صحیح. تر مې پات شو. والد صاحب خو زمونږه ماشاء الله اللہ دل ډیر جون ور کی حیات ته. صحیح. بیا ممبر صاحب بچو غیم چې دینو واړو پاتې شو ماشومان ماشومان. صحیح. ته نو بس بیا خپل چې دینو هغه روزګار او هغه روزګار به ما کو نو سبق دنه داغه په وجه باندې نو هغه وخت کې دا و چې ما الکتریکل ډیپلوما کوله. صحیح. نو هغه نیم ګړم پاتې شو ځکه چې بیا کور غټولې زموارې په ما باندې رالی. صحیح. نو سخت سخت مرحله وي خو بس الله وته ټینګړو او بس الحمدلله چې دینو اجون نن خپل ځای ته ورسېد. بس الحمدلله، بس کوشش ته کو روان یو. درته وای چې سیاستي کنه خو تاسو په عملی توګه سیاست ته کلر وته او څنګه وته او پټه خو ډیره زیاته وي. ان پی مو نېشنل پارټي، سوري تاسو خو بیا نېشنل پارټي جوائن کړ د دغه وجه سوي تاسو پیپل پارٹی ته ولې نتلې، تاسو پی ٹی آئی ته ولې نتلې، اے این پی عوامی نیشنل ګوند ته ولې رالی؟ اصل کې دا سو ما هو آزاد حیثیت باندې الیکشن کړو. صحیح. او دا سو چې زمونږه ممبر صاحب د خدای پاکو به خیغه هم درې کلی علاقې د غریبانو ډیر زیات خدمت کو نو هغه سلسله دا و چې زه بیا پرسته لړم. ما اخبار خیبر کې کار کو، سرحاب کې مې کار کو. صحیح. او دا بخشالی پرسلب چې دینو بخشالی کې ما حنیف الله حافظ صاحب د الله جون ور کې اوسم د بخشالی پرسلب صدر دی په شریکه باندې چې دینو دې کوم کار کو. دا اکټیویټی دومره خلکو سره چې دینو منډه تړلې وي خم درده بغیر لالچنو زمونږ د کلی بیسیکلی دوبه ډېر خ خلک ته د یونین کونسل کټار چې ډېر خ خلک ته ډېر مینه منګل راکې نو بیا مشترکت هوګه چې دینو کلیواله په اتفاق ځای الیکشن ته درولم دا هغه الیکشن وګټو. بیا دا سی و چې کله ما وکټل یونین کونسل حالات وتا. صحیح. نو ما دا په سلو کې چیرې یو سیاسي ګون سره چې دینو خامخا چې دینو شاملې دل پکارې ځکه چې یو سړی سره پارټی نینو هغه خوړو سره دغه نه لري. صحیح. نو ما پی ٹی آئی کې زما ډېر خمرګرو ما پسې بای ډېر جرګې را باندې کړې وې وقار خان دي داسې چې دینو نور مرګرو ډېر به راته وي او خو ما چې کله دې کارکردګي ته وکتل نو تقریبا هغه وخت کې دې درې کال لدې وو. ما چې کارکردګي ته وکتل نو لکه زه مطمئن نو مدینه. صحیح. کله ما لکه مطلب دا دی چې دې درې کال شو سی او نکړل نو دینه پس په لکه دې سکارو کې دونی درې کال کې دې سم نو کړی. صحیح. اصل کې خو تاسو خبره لګه شانت کټ کو د پی ٹی آئی چې کم تیر لومبنی چې کله په صوبه کې حکومت و دغه پراګرس خو
او زوی مچخو ادا سی و از تاسو ته یو خبره کوم دا دونیمو دریو کال پورې چې دې کارکردګي سم نه و صحیح دا خبره ده کله چې پدې پیکې هغه وخت کې پیکې تیس و ده دا تف خان الکوا مونږه درهان لدلته یو جلسه وکا بل جلسه کله چې انفی دلته سترانګ شو اخکارش وا صحیح نو دی بیا دا سوچو کې یاره دا سکی صدا حکومت زمون دیو شمولیت خلک په ان پی کې کوي صحیح نو دی بیا کار لته توجه مو جو ورکاو بیا به شک کارونه کړی کې صدا نشته دی او لکه مطلب ما خپل ان پی په دی وجه باندې خوخه چې لکه د پښتنو یو پارټي ده صحیح د پښتون د پاره چې دینو اواز پورته کوي او پښتون سره ودریږي صحیح په دی وجه باندې چې دینو ما ان پی کې شمولیت کړو بل حیدر هانو تاسو ګوره حیدر خان یو د شخصیت ته کنه مې الله پاک په مردان کې را کړې ده پیسې بني غاله ته زو بدل تر مردان کې را ته خپل مشر موجود ده کنه صحیح یو دا خبره ده چې په جرګو کې هغه کسان کار کوي چې کم دا وي هغه ته مونږ مشر وایو مشر دغه ته مونږ وایو د چا چې عمر یا 50 یا 60 یا 70 ساری تاسو په جرګو کې کار کوئ نو تاسو عمر د اغه لیول خو نه دی نو آیا دا تاسو خپل صلاحیت ته کنه دا تاسو چالو چالا کی د کنه دل تاسو سیاست په دیوانه چمکاو وې دا راته رښتینې وای ای چل دی رو رو دا تا ډیر خپل سوال کو دا سیدا د سیاست چمکاول ډیر طریقې دي ډیر زرای دي هم لاغه چل راځي په کم سیس به سیاست کې په کم باندې کې روغه سپاله چې دا کنه الله پاک وایي چې ته یو انسان چې له پجرګه کې لړشي کنه چې دا درې مرګي سلورم وسره زیمه صحیح مونږه تاسو له بزیو مثال در کوم د کمرګې د دشمنی چې ونه پدې کې بالکل ډیر قلم تاسو راواله نه پدې کې غټ غټ چې دینو سو 25 نو 30 پورې مړ شو مطلب سپیشل برانچ رپورت 35 مطلب خو زدا وې صحیح مونږ چې کله پاسې دو نو داسې واچې دا ټول زما مرګري دي صحیح شارس خان جی دی سردار کا کاو زمون تر دی صحیح داسې میراوس خان کا کا شو صحیح رازید دی زاوید دی ما چې دا دی تو قتل دا ډیر سمو ډیر خلکو صحیح کله چې پدی دا لانجی کنجی را لې ډیر وخت نه را روانه نو ما ویره دا زما رونه دی ز پدی باندې ډیر زیات خپوم صحیح چیر دی الله پاک سم کی نو ما غ اخلاص دی لې غړو صحیح او ما سره په جرګه کې زما مرګ مشران مرګري مو صحیح نو موږ په ټیم ورک باندې پدې کې چې دینو کم اس کم یو کال د پاسه چې دینو مهنت وکړو او اګیم پدې خبره پوښو چې لکه دا جرګي والے چې دینو موږ سره مخلص دي سنسیر دي نو دا الله په فضل چې دینو هغه روغه وشو یو عظیمه روغه وا ځکه چې په زرګونو خلکو پکې حقیقت ته ډیر مړی پکې شو نو مطلب دا دی چې دا د ثواب د پاره موږ کوو دا الله د رضا د پاره کوو او څوک چې دا الله د رضا د پاره دوه کورونه روغ کی صحیح نو بس الله دې بیم لا جرا کې موږ الله د پاک ته دغه توکو ساتو بالکل بالکل موجوده حکومت ته بیا خبر راته او چې دلته عبد جی سیب دیا ارسو د پی ټی آی هغه یو خفر اگرس روان کړي دی دو بیډه ته گیس هم تقریبا روان دی ډیر زرد چې د روټ ډر خاموشي دا سه کومه مسله ده په دو بیډه کې یا په دې سیمه کې چې حکومت پکې ناکام شوې دي او عوام ته پریشان دي دا سه سم مسلې دغه تاسو مونږ ته وایي تاسو ضروره چې کما گرانی دی حکومت راوسته کنه صحیح نو غریب سړی بنیادی ضرورت چه دی نو وړه دا چینی دا ګوړه دا وړی دی تاسو ګوره چې کما گرانی دی حکومت راوسته دوايي دا سمره میډیسن ګرانی صحیح نو خلک خود دینا دا دی په وجه باندې ډیر زیات چه دی نو خپه دی صحیح او تاسو دا کارونو خبره او کده گیس خبره مو کنه زما په خیال چې دو بیډه یونین کونسل کټاټ خلاله گیس پاګه دا کې شامل نه دی صحیح او چې حکومت یار د دې بخشالی د روډ د پاره موږ چې کم احتجاجونه کړی دي صحیح په هیبر نیوز باندې مشرق باندې په ار پلیټ فارم یو پلیټ فارم موږ نه پرې چې پای موږ کوشش نه کړی نو یار چې یو سړی یو پیر منیسټری په دوه مزل منیسټری او د بخشالی روډ نشي جوړول صحیح نو بیا خو منیسټر نه استفا ورکی منیسټر نه خو لړکړم خدا بس خو دای معمول دی کله لړکی او کله را دنه کوي تاسو خدای خبره کوي تاسو هم یو ډیوریشن یو ټینور مخبل تیر کړو آزاد امیدوار پیسیت باندې تاسو غټلې وا تاسو په هغه وخت کې داسې د دې د خپل یونین کونسل کټخټ د پاره داسې غټ غټ پروجیکټ سیاسي کارونه وکړو اصل کې زمونږ یونین کونسل په ستا باندې چې کوم زمونږ یونین کونسل په ستا زب خبرو کوم نو موږ له به محدود پن راتو په کال کې یا 20 لک یا 25 لک مطلب سلور کال کې موږ سه 1 کروڑ 20 لک سمدا سه پیسې لګولي خو دا سده چې
منگ تا بیس بنیادی ضرورت پرش بندے وی منگ تا صحیح الحمدللہ خڑے پرش بندے ایم کڑی دی تا دو بیڑ کیو مغبرہ دای تا مغاٹا لار جوڑ کڑے دے گٹی گٹی محلیم کڑی دی الحمدللہ ٹولو ممبرانو پ شریک باندے صحیح پیپونا کم اس کم 2500 پیپونا چ دینو منگ دل تا لگول زک زمگا ٹول زمیندار خلق تنو پیپونا ڈیر ضرورت پونو پیپونا منگ ڈیر زیات لگول صحیح ممبرانو مرگرو لمو او بد دغه چ دینو دا کارون اینو واڑو واڑدا سی سٹریٹ لائٹ وغیرہ وڑی وڑی دا سی کنا صحیح او دا دل یو انشاءاللہ نو پدغه یک لموسه خیال دی تاسو خو ماشاءالله لکمال امبه تاسو وی چې په کم عمره کې تاسو دغه جرګه وکړي نو چې ډی آر سی ته ورشه نو ال تاسو سه ارادي دي د دې قوم د پاره د خلکو د روغ د پاره بل تاسو سه سوچ لره ما ته خود د ډی آر سی حواله سره د معلومات نشته ما اپلیکیشن ورکړی وو صحیح اپلیکیشن ما ورکړی دی صحیح باقی د توګه باندې او افسرانو تم چې دینو ویلی دی بس دا ای خوخه د مو کارکردګی چې دینو ادي وګوري کوم اخل یو نو بالکل الته خپل خدمات پیش کو او خو د اخلاص باندې د الله د رضا د پاره زما د جرګو غټ یو دغه دا دی چې زه په جرګه کې لالچ نه کوم بالکل اونلی د الله د رضا د پاره دا خبره زه خلپن صحیح هم ته ارزه کې الحمدلله زه کول شم پته لګي خلپن چې لکه مطلب ټول خلق ناستیو خلق پروتین زه په خلق دا تویل شم چې زه په جرګه کې تر سو ژوندې هم زبر چانه روپیه وانه لم صحیح د خپل جیب بل بالکل اخیری لګ د کووډ د حالات توم را شو یو خو مونږ ته حکومت وای چې دکانونه بند کړي بل خو الټیمیټلی زمونږ دغه تاجر او غریب طبقه ته سملاویږي نو نو آیا د دوی بس کېږي په دې لګه شانت تاسو بس اخیری پختره مې نه دغه چې د کووډ یو خو ګورنمنت وای چې شټر یا بند یا یا لاک ډاون الټیمیټلی هغوی ته واپس څه ورکوي نو څه پیکیجز څه ریلیف نو دغه عوامو بس کېږي دی چل دی په لنډ حساب به ووایو د رزق والا الله پاک کړی بس زموږ د دکاندارانو هم په غلا غلطۍ باندې دکانداري کوي صحیح هغوی چې پرا شي نو بس هغې هم څه ګزاره کوي بس خو لوبه ده روانه ده صحیح او کووډ خو داسې ده کووډ خو یو ایشو ده بالکل خو موږ د پښتانه انټرنیشنل لیول او د موږ د پښتانه غریبانه نه دا ته موږ الله سي ساتي کني نور ګورې د دینه بچ کېدل غل کړي ګران کار ډیر خلک خراب ډیر مننه ډیر شکریا یو پیر بیا د سجاد صاحب شکریا دا کو چې غوي موږ ته ټایم راکو او دغه د خوندور انټرویو موږ غوي سره ریکارډ کړه دغه موږ ته دا غوي د علم دا غوي د ژوندګي په حواله هم خبر او شو او انفارمیشن سنا سم معلومات اغستوي ناظم سے بس اجازت بتوالو تاسو ډیر ډیر مننه او بکر اولاد له نورم تر کی در کی امين موږ د باندې ډیر خوشحالي ګو شکریا جی تاسو ډیر خخه انټرویو ما کتلې دي ډیر شکریا سپورټ کوم ډیر مننه ا کیدر من ورکه اجازت ابو بکر صدیق د خدای فامان